پسې زه په لوبه باندې پیوم. یو سیخ کباب په وباسي او زوم چې کمرمن دی هغه به دا باولی بدلی، یو طرف ته مرچکی دی او بل طرف ته رایته ده. زی مونږ به شاکو، عبدالرحمن به دا الټه کي. زی شابه شابه وشو زور ده زرا ویل کاکا سٹارٹ پی اخلا گوری بنا ها پا مرچکی می سر نشینو گوری بنا ها بابا زدا زی زی کلیپنگ کوئی یلک بابا خو رایتی باندی وارو وارو کنا اخوا مخ که یلکا رنبی دی رایتا دغا که ها رایتا ما تو اندل تخکاری اللہ دی خیر کئی خدایا پاک ولا مرچ کې چې پاتې وي اوسه کې مړه ما مخه دوالې ما دا مرچ کې خر کې کو وي وره را اوس ما وردا وردا وا اې دې والو چان سي والو ورزه حسن ورزه الله دې خير وکړي. دا تم په مرچ کې و دریو واړو په مستو د حکومت په کې مرچ کې بابا و دی کا دا ورزه دا چل دې وراره وے خیر کا جبنا پا مرچکی وانوڑو آو زمان دا یو لارا دا آ لگا دے زری غرق مار اکمانا ٹولو پا مستو دا غو کوئے را نانا بیا مرچکی ایسا چل دے یار ظالم هم زدی ټارګټ کړی ما اوس مې څه ګناه کړی خرا باندې ول کوټوالی کې خور تر ما دلته خوري هغه مخ کې مرچکی نمبر دے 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 خیر کی پستا غوسم دا یو طرف تے تو بل طرف تو گزارم نے کی دا زمانہ تے تما دا پیغور را کے پدی بابا گزارم کیا مست پیغور ہا تو جے دا سڑی پ قسمت نو نزور اور نی تو شے بسم اللہ الرحمن الرحیم ارے اخمان اشارہ ظالم الگ گزارا کو کنا وہ خود ہی مل گئے ہوں سلورم زل شو اوخرا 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 کیمرہ ما کو پکڑے تو ما کو وڑو کو تک خرو دی میو کین دا وے دا می دی دا دڑ دا وے تیار رکھے تو یا ماستر صرف ماں حسن پہ مرچکی اور لگی دلی ہوئی اکا بکا سر سندکا گورے چی سب نگارے جو یا دا لوبا بابا ماندی دا سی بختورا دا کانا بابا دا دی سو وجہ دا
نماز رصفا دے ز کلمہ میں ما او مال بچ کم دے فحد شریرو را لے شریرو ریرو دا قصدا خبر ا دی شریرو ڈیمانڈ کڑے تروز ویا او کنا سی نو سمن سبسکرائب کی سر ازا استا امام سلام بابا تاسو په مرته کې سره لږه یو ظلهم رحمانو قندلو دغه د فیس ریډ کوم سوې خدای پاک دې جام ځکه دا پینځم ځل شو قسم دی په وړو غوړې کې په مرته کې فروډې پینځم ځل شو دا وردا دا دا والے یار ماستر ریپلی نه دا نه دی بس ما استاد نصیب کینی پروگرام تو وڑ گیا بڑا پروگرام تو وڑ گیا یار اس قسم دی بس نہ لا کہ مڑا داس لو بیڑیا اگے ما مارتو تا دے مو چا کو تر لے دیا کو امخ کی ما تک بس وی بند نه تا شو دي په ما ټول دا دا څه کومه دوه وایا رحمانا څوک ما دی خو کې دی خو ما له لګه اشاره خو راتاو کنه بس باقي علم قسم دی سی او کلیپینګ کو کې یار مستوري را مزه کوي مزه کباب په مزه پیلو شو ما ستاله هغه اوردا هوا مرڅګيري مرڅګي ها اے بار ګورو زمانه بار خاطر نه راځي پکې دا پیاله او ګوټا یو ګوټ پکې مال همرا ها لا خاصنه هره دې گزارو کا بسم الله الرحمن الرحيم داوال مام پہ کلمہ گوشت پہ پتہ لگی داوال آگے پہ مر چکی داوال آگا سیدی بابا دا رہتا خوری کلان دیکو زا کما دا باو گوٹو لکسا پر کوکا کنا سن پکے وہ ہوگا نا میں کسا کنا خبر کنا بس رونو دا شیخ خط کم دینو لائک کئی ولی جی بیر شیخ حکیم و خوڑا ہو رہی آو تاسم دی خودے پاکی نصیبو کی جس طبعا سے کم دینو پاکی شریک شیخ ہوئے او دا شپیزان شیخ حکیم پاکا کئی چینل باندی چی سوک نیوی تی سنگا چینل ہم ضرور سبسکرائب کئی او ویڈیو چی سوک گوری ویڈیو لائک کئی او مونگ تا کمنٹ ہم لازمی ہو کئی مننا